بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ ټاپک دی په اصل کې څه شی؟ ویپر پریشر. څه شی؟ ویپر پریشر. ګورئ اصل کې په ساده الفاظو کې مونږ وایو پریشر ډیو ټو ویپر. ډیو ټو ویپر. د ویپر په وجه باندې چې کوم پریشر پیدا شي هغه ته مونږ ویپر پریشر وایو. هغه ته مونږ څه وایو؟ ویپر پریشر ورته وایو. خو په دې کې به زه صرف یو خبره اډ کما کله at equilibrium state. صحیح ده؟ د equilibrium په وخت کې چې پریشر ویپر د ویپر په وجه چې کوم پریشر پیدا شي هغه ته موږ ویپر پریشر ورته وایو. په کوم وخت کې؟ شاباش، د equilibrium په وخت کې. راځم زه اوس خبرې ستاسو سره کومه چې زموږ سره د equilibrium state څه ته وایي یا په دغه ټیم کې به دا پریشر څنګه پیدا کیږي. دا پوینټ زه تاسو سره ډیسکس کوم. ګورئ وړو دی خو ګورئ ښه، دا یو کنټینر دی. صحیح ده؟ په دې کنټینر کې زما سره یو لیکوډ پروت دی. دا کنټینر بند دی، بند. دا کنټینر بالکل بند دی. څه کوي ورته ښه؟ اټینټ پلیز. انیشیلی لاول په سر باندې وا زما سره څه چلی وای، زما سره به صرف ایواپوریشن کیږي، صرف ویپرز به پیدا کیږي. څه به پیدا کیږي؟ ویپرز به پیدا کیږي. صحیح ده؟ انیشیلی به زما سره صرف او صرف څه پیدا کیږي؟ ویپرز. دا ځان سره تاسو نوٹ کړئ، انیشیلی به ویپرز پیدا کیږي. د وخت تیریدو سره به دا ویپر دونه ډیر شي چې څه ویپر به واپس کنډنس کېده شروع شي. څه ویپر به پکې واپس کنډنس کېده شروع شي. صحیح ده؟ یو وخت په دې سره ورشي چې ریټ اف ایواپوریشن به د ریټ اف کنډنسیشن برابر شي. چې کله زمونږ سره ریټ اف ایواپوریشن د ریټ اف کنډنسیشن برابر شي نو دغه وخت مونږ وایو ایکویلیبریم. او په دغه ټیم کې چې دا ویپرز کمپریشر پیدا کی په دې لیکوډ سرفیس باندې، شاباش، په دغه ټیم کې چې دا ویپر کمپریشر پیدا کی په دې لیکوډ سرفیس باندې او یا په دې لوخي په دې دیوالونو باندې یا لپاسه په دې کور باندې، نو په دغه ټیم کې د ویپر د پریشر ته مونږ وایو څه شي؟ شاباش، ویپر پریشر. څه ورته وایو؟ ویپر پریشر ورته وایو. ویپر پریشر په کله حسابېږي؟ د ځان سره نوٹ کړئ. شاباش، چې کله زما سره وای چې کله ریټ اف ایواپوریشن د چا برابر شي؟ ریټ اف کنډنسیشن برابر شي. نو په دغه ټیم کې چې ویپرز کمپریشر پیدا کی هغه پریشر ته مونږ وایو د څه شي؟ دا ویپر پریشر دی. دا سره ویپر پریشر دی. صحیح ده؟ اوس ځان سره د ای طرف پر خاص یاد ساتئ. صحیح ده؟ نمبر 1 د شروع شي. شاباش وګورئ دا کنټینر دی. په دې کنټینر کې زما سره لیکوډ دی. هغه لیکوډ چې دی ایواپوریټ کیږي. انیشیلی به جست ایواپوریشن کیږي. د وخت تیریدو سره به پکې یو نیم مالیکول واپس ویپرز ته کنورټ کیږي، د لیکوډ ته کنورټ کیږي شروع شي. خو د وخت تیریدو سره به یو وخت داسې راورسي چې دا ریټ اف ایواپوریشن به برابر شي د ریټ اف کنډنسیشن. دغه وخت مونږ وایو کوم یو سټیټ؟ ایکویلیبریم سټیټ. نو په دغه ټیم کې چې دا کم ویپر پاتې شي، دا کم ویپر چې دلته پاتې شي دا هغه ویپر په وجه باندې چې په دې شاباش د یلو کلر ته ګورئ، دا هغه ویپرز په وجه باندې په دې لیکوډ سرفیس باندې یا د دې لوخي په دې کور باندې یا د دې لوخي په دې دیوالونو باندې کمپریشر وګرځول شي. اق پریشر ته موږ ویپر پریشر ورته وایو. هغه پریشر ته موږ څه وایو؟ ویپر. Yes, sir. ویلی نو پیدا په دغه ټیم کې وستنه تاسو کومه د دلیل لیکوډ دا خله په خله زوډک کما او کنه نیمه ډک کما او کنه لګ را واخلمه، دا هغه سره زما څه کار شته نشته. زما خو جست د ریټ اف ایواپوریشن او د ریټ اف کنډنسیشن کار دی. ریټ اف ایواپوریشن او ریټ اف کنډنسیشن چې کم ټیم کې ایکوال شو اق ټیم سره زما کار دی. چې باقي ټیم کې چې کم پریشر پیدا شو هغه ته ویپر پریشر وای. صحیح ده؟ دویمه خبره دا په والیوم اف کنټینر باندې هم ډیپند نه کوي. ویپر پریشر چې دی دا د لوخي یا په کنټینر باندې هم ډیپند نه کوي. ولې کنټینر باندې ډیپند نه کوي؟ هغه ځړه خبره ده. زما سره چې کم لوخه دی کدا بیکر وړو کې دی او غټ دی.
صحیح ده کنه ری او کوګد دی او کبل سره او کبل سره خو زما کار د ریټ اف ایواپوریشن او د ریټ اف کنډنسیشن ایکوال کېدو سره دی او پاکه ټیم کې د ویپر پریشر سره دی صحیح ده دریم سرفیس ایریا اف لیکوډ ګوره دا لیکوډ زما سره په نری لوخي کې پروت دی جو سرفیس ایریا یې کمه ده او په پلن لوخي کې پروت دی جو سرفیس ایریا ډیره ده صحیح ده خو په اصل کې با زما سره کدا لوخي نری جو په دغه ټیم کې به ریټ اف ایواپوریشن او ریټ اف کنډنسیشن په کم فیکټر باندې ایکوال کیږي او په دغه ټیم کې چې کم ویپر پریشر پیدا کیږي هغه به د غټ لوخي برابري ښه تاسو زما په دې خبر باندې سوچ وکړئ دا زما سره یو لوخي دی دا بالکل نری پیری دی دا یو بل لوخي دی د خپلن دی صحیح ده ګورا په دې ځای کې چې کم پریشر پیدا کیږي ډیو ټو ویپر په دې نری لوخي کیږي هغه به د دې غټ لوخي د ویپر پریشر برابري ځکه چې په دې ټیم کې به ریټ اف ایواپوریشن او ریټ اف کنډنسیشن چې دی شاباش په دې لوخي کې تاسو دې سوچوګئ په دې نری لوخي کې څه کوي په دې کې به ریټ اف ایواپوریشن او ریټ اف کنډنسیشن زر ایکوال کیږي په دې کې به زر نه ایکوال کیږي په دې غټ لوخي کې صرف د وخت هغه فرق خبره ده نور کم ویپر پریشر چې دلې پیدا کیږي دلې اقوم ویپر پریشر به دلې پیدا کیږي صرف په وخت کې وخت فرق دی په غټ لوخي کې به ویپر پریشر خبره مونږه لیټ کوو ځکه چې الته به ریټ اف ایواپوریشن او ریټ ګورئ دویمه چې دا ویپر پریشر چې دی دا په نیچر اف لیکوډ باندې ډیپینډ کوي آیا دا لیکوډ پولر دی که نان پولر دی په دې لیکوډ کې چې دا کم مالیکول دی د ډو سایز غټ دی که وړوکی دی دا لیکوډ چې دی د دې د مالیکول په منځ کې دا وانډروال فورسز ویک دي که سترانګ دي دا خبرې کوو ښه نه تاسو به مالا جواب راکوئ تاسو به مالا جواب راکوئ شاباش په پولر کې به دا مالیکول یو بل ته کلک کلک انختی که نه سس سس په انختی کلک کلک په انختی د دیو به ویپر پریشر صحیح لو او د دیو به ویپر پریشر صحیح هاي زبردست دا راته وایي سمال مالیکول به ډیر ویپر پیدا کوي په پولر کې لوی سر په پولر کې به مالیکول یو بل تک لک لک انختی کنه دا هو به ایزیلی بنوي دا هو پر پریشر پکې صحیح ده ها بل لا ته وای سمال سایز چې د مالیکول سایز وړوکی دا به ډیر ایواپوریټ کیږي او کنه چې غټي دا به ډیر ایواپوریټ کیږي هو سر چې سمال سایز لو ویپر پریشر به سر نو د دې ویپر پریشر به هاي الا چې سمال سایز شو نو د دې ویپر پریشر به هاي دا په اسانه باندې الوزي دا په اسانه باندې ویپرز پیدا کوي دا به ویپرز ډیر پیدا کوي د دې پریشر به ډیری او چې بیگ سایز وي د دې ویپر پریشر به صحیح لو د دې ویپر پریشر به صحیح لو سر سمال والا خو یو بل ته ډیر جوخ نه سره یس سر انټرمالیکولر فورسز بیگ سترونګ دا موږ ته پته نشته دا خو به هله مونږ وایو چې په دې کې کم فورسز دي آیا په دې کې هایدروجن باندې آیا په دې کې چې د نو لندن ډسپرشن فورسز دي آیا په دې کې ډایپول فورسز دي خو موست پروبیبل خبره ده چې د کم مالیکول سایز وړوکی هغه به زر الوزي هغه به اسانه الوزي د کوش موږ له هایدروجن نایټروجن ها وس یو لیکوډ په هغه کې انټر مالیکولر فورسز سره راځي دی وای په خپل وای ویک دی ویک هایدروجن صحیح ده دا هغه به ویپر پریشر صحیح هاي او یو لیکوډ دی داغه لندن ډسپرشن فورسز یا پاګه کې چې کوم وانډروال فورسز دي دا سه دي شاباش سترونګ دي نه به صحیح لو داغه ویپر پریشر بلوي داغه ویپر پریشر به صحیح لو ضرورت اوس په سکیوز ډولوم صبر وای دا خبرې به یاد ساتئ صحیح ده جی وای یخانا تاسو اوس ماته وګورئ یو واټر دی یو HCl دی یو ایوډین دی اوس په دې ټیم کې مونږ به خاص کر کم فیکٹر سے کو چې مونږ وایو ویپر پریشر سیوا به یا به ویپر پریشر کم خاص کر به مونږ کم یو فیکٹر سے کو انټر مالیکولر فورسز یا نمبر 1 به مونږ دا سے کو چې دا پولر دی کنه ان پولر دی پولر دی کنه دیم به بیا سے کو چې په دې کې کم یو فورسز دي ګورئ ما ته وکړي ښه ایوډین خو چې د سره لري کوي لکه مونږ وایو چې د چا ویپر پریشر بډیری
سپوز مونږ دې سوایو ځه Yes, ایوډین sir. ته مل ریکوي کوېسچن مونږ دې سوا کو چې الکه ویپر پريشر بر چاډي بل اولنې خبره Yes, ماته sir. تاسو دا وکړي چې څوک پولر دی او څوک نان پولر دی واټر پولر دی Intrapolar. Sir, H2. Yes, sir. Yes, sir. دا پولر دی او ایوډین سره نان Non-polar. پولر ها نو د ځان سره یو پیتو ولیکي چې ویپر پريشر با د نان پولر مالیکول چې دی دا به همیشه لپاره ډیری د پولر یا به روسته مون سایز ته ځو یا به روسته خبرې مونږ د سایز کو صحیح ده شاباش دا نوٹ کې د ځان سره چې نان پولر چې دی د دوی ویپر پريشر به همیشه لپاره هاي د پولر په نسبت باندې نو په دې 1 2 3 کې کوم اپشن صحیح ده تاسو په خیال باندې Sir, 3. One. 3, sir. ایوډین ولی Sir, Sir, non-polar. it's a non-polar. There's Non-polar London they can dispersion have. forces. هغه نان پولر دی پاکي لندن ډیسپرشن فورسز دی اخنه دا بس تاسو یادي Yes, sir. Yes, sir. Sir, یاد وي Sir, sir, no cos mong هاي ویپر پريشر به چای زما کوېسچن Chlorine, دی sir. چې ویپر پريشر به هاي د چای chlorine, sir. Iodine. Chlorine, sir. شاباش Chlorine. کلورین دا اپشن صحیح دی وای ولی ځکه دلته ما لیکل دي چې سمال سایز Yes. سمال سایز نه هاي ویپر پريشر Size. رضان سره یو فارموله ولیکي شاباش مرانی شي د ځان سره یو فارموله ولیکي چې ویپر پريشر چې دی دا انورسلی پروپورشنل دی سایز ته صحیح ده چې څونه سایز غټیږي نو همرا ویپر پريشر کمیږي دا ولی ځکه چې سایز غټیږي نو التبه وانډروال فورسز سترونګ کیږي نو چې وانډروال فورسز سترونګ کیږي نو ماته تسلی کړی دی لاندې وګوره دی بل پوینټ کنه چې وانډروال فورسز سترونګ کیږي نو ویپر پريشر به خود کمیږي نو په دې کې Yes, د ټول sir. وړوکی سایز د کلورین دی زما په دې خبره وس زما په خیال تاسو پوه شوي Yes, sir. Posh. اخنه اساس تاسو ذهن سوي چې ټمپریچر کمی ویپر پريشر به سی وای او که ټمپریچر ډیر نو ویپر پريشر به سی وای Temperature so- decrease. Kami, sir, kami. ډیر کمی زبردست sir. الله ډیرو ګورا Sayda, Sorry. sir. Sayda poem, sir. ویپر پريشر چې ډایرکټلی پروپورشنل ټمپریچر ټمپریچر ډیر دی Yes, sir. ویپرز به ډیر پیدا کیږي چې ویپرز ډیر پیدا کیږي نو ظاهر خبره ده ویپر پريشر به ډیری Yes, sir. ویپر پريشر به Yes. صحیح ډیر به صحیح ده اخنه پوښي Yes, sir. نه پوښي Yes, sir. ها Sir, poise. Yes, دا sir. به یاد Poise. ساتئ دا به یاد ساتئ اخرنه پوینټ ډسکس کوم اخرنه پوینټ وسخه هغه د ایکسټرنل پریشر الک نوٹ کړئ ایکسټرنل پریشر مین چې زمون سره د ماحول انوایرنمنټل پریشر یا اټماسفیریک پریشر یا ایکسټرنل پریشر سره الکه ګورې خانه ضرورت دا خبره کوم چې ویپر پریشر چې دی دا زمون سره inversely proportional to external Inversely pressure proportional. yes exactly چې external pressure سونه ډیری همره به ویپر Dona پریشر be کمی operation kami. کمی. کزو تاسو نه تاسو کما الکه حارث خان ما ته وکړي خدا ازدکای څه کوي دا وبدي 1 لیټر او دا موږ د سمندر په غاړه باندې ناسیو الته چې د موږ سکو ویپر پريشر دی الته ویپر پريشر ګورو بیا به لاړه مریتا لکوټه شینواله براولم لکه مثال په تور ښه سکوي ښه مریتا لاړو الته کې د اوبو ویپر پريشر ګورم اقو به کړ دې عقل او خیره بیا به لاړم د خیر سره ضرور غټار مان مې ماونټ ایورست او ختم مثال په تور چرته ختمه ماونټ ایورست وس وکیره ښه وس ماته وکیره الکه کوېسچن دی راخه څه کوي ورته الته ختمه اق به کړ دې اق نه وبدي تاسو ماته وای په کم ځای کې به ایکسټرنل پریشر هاي Setuna Mount Everest. Landini ki sir. Sir, pa Mount Everest ki. الا دا Sir, وګوره Sir, But sir, sea- वह but pressure sea बना level दिया बांधे नहीं, बा। sir. په سی لیول vapor باندې به pressure- ایکسټرنل پریشر هاي Sir, vapor pressure होगा Mount Everest के high है. خدل د ایکسټرنل پریشر چې دی صحیح وای ها Yes, sir. په
سی لیول Yes. باندې ټول نسیوای یا به ایکسټرنل چټک پریشر په کم ځای کې ډیری شاباش په مری کې مری کی صحیح ده او د ټول نه کم ایکسټرنل پریشر په کم ځای کې وای माउंट एवरेस्ट په ماونټ ایورست تاسو به جواب راکوي په کم ځای کې به وای پر پریشر ډیری सर په माउंट एवरेस्ट सर माउंट माउंट एवरेस्ट एवरेस्ट की की सर देखो चलते कि एक्सटर्नल प्रेशर कम दे راځي په ساده پښتو یو پویم ښا د چلې چې په یو ځای کې د بیکر لپاسه مونږ سم غرب کس کتلې د خموټه کس ته غوي په لپاسه کې نه ولې نو مالیکول بل لپاسه تخدیدو ته هغه ته مکمل اويږي नो सर ها नो ویپر सर ډیر کم جوړیږي ځکه د لپاسه نه چاپی کیږي صحیح ده دلته کې مونږ چې د ښه ډومبکه کس یو کې نه ولې ګورې خای صحیح شو دا کس ته صحیح شو نو دا یو د دې بیکر لپاسه کې نه ولې نو ویپر چې کم په برزي صحیح ده د هغې پریشر به کم زمان سره ایکسټرنل پریشر لکه کم شوی دا شو صحیح ده په دې دریم ځای کې کوم پرسنټ وچ کلک پیری دی صحیح ده چې ایکسټرنل پریشر سونه کمیږي همرا به ویپر پریشر سیوا کیږي ام سی کیوز دي اخنا مونږ به ویپر پریشر څنګه ناپ کوو د ویپر پریشر د ناپ کولو دوه طریقې دي یو طریقه زما سره دا بیرومیټریک میتھډ او یو د مانومیټریک میتھډ په بیرومیټر باندې مونږ د هوا پریشر ناپ کوو لکه د اټماسفیر د هوا الکه نن په هوا دباو دومره دی نن دا چل دا چې مونږ وایو په مانومیټریک میتھډ کې موستلی مونږ د نور ګیسز او د لیکوډ پر پریشر معلومو دا خبر ځان سره نوٹ کړئ بیرومیټر اسپیشلی اټماسفیریک پریشر د لپاره یوز کیږي د موسمیات والے چیز مالای په مانومیټر باندې مونږ د اذر ګیسز او د لیکوډز ویپر پریشر معلومو صحیح ده ځان سره نوٹ کړئ شاباش دا ځان سره نوٹ کړئ اذر ګیسز او لیکوډ د دې چې دینو مونږ په معلومو شاباش پریشر معلومو دا اول نه ام سی کیوز شو دویمه خبره کایندلی د ځان سره نوٹ کړئ دا مانومیټر طریقه ده مور اکوریټ میتھډ دی دا بیرومیټر میتھډ چې دا لیس اکوریټ میتھډ دی که په دې باندې موږ د ګیسز یا د لیکوډ ویپر پریشر معلومو نو د بیرومیټر دا طریقه چې دا لیس اکوریټ ده او د مانومیټر دا طریقه چې دا مور اکوریټ ده خانه دا ولې ځکه چې وس ماته وکړي ښه که تاسو په دې بیرومیټر کې وګورئ دلته کې د هوا دباو چې دی هغه مور انفلوئنس کیږي دلته د هوا دباو چې دی بهر د هوا دباو هغه ډیر انفلوئنس ورځي هغه د دې لیکوډ د ویپر پریشر سره به ډیر انټریکټ کیږي صحیح ده او په مانومیټریک میتھډ کې مونږ یو کلوز سیستم یوز کوو چې په هغه کلوز سیستم کې د هوا دباو چې دی هغه جست په یو وړوکي ځای باندې چې دی نو څه کیږي انفلوئنس کیږي د هوا دباو چې دی د اټماسفیر پریشر چې کم یو دی په مانومیټریک میتھډ کې د لیکوډ د پریشر سره لیس انټراکټیبلی او په دې بیرومیټریک میتھډ کې د هوا دباو چې دا مور انټراکټیبلی نو ځکه دا بیرومیټریک میتھډ چې دا د لیکوډ او د ګیسز د ویپر پریشر د معلومولو د لپاره دونه ښه طریقه نه ده او په مانومیټریک میتھډ چې دا زموږ سره ډیره ښه طریقه ده صحیح ځکه چې دلته کې د لیکوډ او د ګیسز سره